هذا جنگي ده ها شينا بنا څنګه چې دا دغه جنگ کوي بانګیان ما دا یې سره دین دی دی دا دی ټریلینګ فاطمه اوس جنگ نه کوي کنه په فاطمه دا وګوره ما کوله څه تو تانو جل کې بند کړم زه فراک مرا خو پوه هغه کې ور پرې دوا وال خو باندې کې Thank you.